د افغانستان جمهور رئیس حامد کرزی د ګارډین ورځپاڼې د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا غربي ځواکونو په افغانستان کې د خپل یوې لسیزې ماموریت په ترڅ کې په غلط ځای کې جګړه کوله چې ویل کېږي د هلمند په ولایت کې د برټانوي ځواکونو د ځای پر ځای کېدو د مخه امنیت ښه و. د درې اړخیزه غونډې لږ مخکې د دې پوښتنې په ځواب کې حامد کرزی وویلې هغه ته دا نه ده څرګنده شوې چې لویدیځ ځواکونه په دې خاطر وځي چې دوی فکر کوي د نړیوالو ترګرو ډلو په ټاکولو سره دوی خپل هیوادونه امن کړي دي او یا دا چې دوی درک کړې ده چې دا ماموریت یوه اشتباه وه. هغه زیاته کړه یوازې زموږ او د افغان طالبانو ترمنځ په موافقې به په افغانستان کې سوله رانه شي. سوله یوازې هغه وخت راتللی شي چې هغه بهرني عناصر په خبرو کې شامل شي چې د افغانستان په بې ثباتۍ او جګړې او یا یاغیګرۍ کې داخل دي. له بلې خوا نه نن په لندن کې درې اړخیزه غونډه پیله شول او صدراعظم کامرون ویلې د غونډې اصلي هدف دا دی چې د سولې پر پروسې خبرې وشي، د افغانستان او پاکستان ترمنځ د نږدې همکارۍ لارې ولټول شي او په 2014 کال کې د نړیوالو ځواکونو تر وتلو وروسته په افغانستان کې د امنیت په وړاندې خنډونه د منځه یوړل شي. بلخوا د جمهور رئیس حامد کرزي ویان ایمل فیضي پرون د ډیوه راډیو سره په خبرو کې د لندن د غونډې په هکله خبرې وکړلې. د دې ته مخکې لومړنی ناسته چې وه په کابل کې سوې وه او په دې کې درسو هېوادونو پر دې باندې خبرې وکړلې چې څنګه کولی شي پر داسې یو میکانیزم باندې کار وکړي افغانستان او پاکستان چې په نتیجه کې د افغانستان د سولې پروسه مخته ولاړه شي او همداراز تروریزم او افراطیت سره په ګډه افغانستان او پاکستان مبارزه وکړي. درنو لیدونکو کڅم جمهور رئیس کرزي د اوبخي کڅم جمهور رئیس کرزي د ګارډین ورځپاڼې سره په مرکه کې د پاکستان نوم نه دی ذکر کړی. خدای تل په څرګندو ټکو ویلي دي چې د تروریزم پر ضد جګړه د افغانستان په کلو بانډو کې نه ده او باید د افغانستان بهر د افراطیانو د روزنې او اوسېدو پټ ځایونه په نښه شي. جمهور رئیس سمدسم چې واورېدل جمهور رئیس حامد کرزي پرون او نن به هم د افغانستان، پاکستان او برټانیې ترمنځ د درېیم ځل دپاره په درې اړخیزه خبرو کې ګډون کړی و. د غونډې د مهمو ټکو او تحلیل په هکله به په لندن کې د ډیوه راډیو د همکار عادل شاهزیب سره د سکایپ له لارې څو پوښتنې شریکې کړو. شاهزیب، تاسو ته هم ستړي مشم، پروګرام ته په خیر راغلې. پوښتنه به هم ورسره جوړه کړمه چې آیا تاسو ته معلومه شوه بالاخره چې پرون او نن درې واړو مشرانو په څه خبرو سره جوړه وکړله؟ ډېر مننه جی. دغه غونډه تاسو ته به دغه ووایو چې اوس سر ته رسېدلې ده. د دې آغاز پرون د برتانیې وزیر اعظم ډیوډ کیمرون څخه چې کوم هغوی په ډوډۍ باندې د افغان جمهور رئیس حامد کرزی صاحب او همدغه رنګ د پاکستان جمهور رئیس آصف علي زرداري په دغه ډوډۍ باندې راغوښتي وو. په دغه غیر رسمي خبر وترونه د دغه غونډې آغاز شوی و. ولې دغه غونډه نن هم جاري وه، اوس نه یو څو شېبې وړاندې د پاکستان، افغانستان او د برتانیې ترمنځ کېدونکې دغه مهمه د اړخیزه غونډې یو ګډ بیان هم جاري کړی دی چې پکې د اړخیزه غونډه کامیابه ګرځولې شوې ده. ولې پاکستان او افغانستان په افغانستان کې د سولې د بهیر چټکتیا او همکاري او د پرمختګ لپاره په یو شمېره موضوعاتو باندې خبر وترو او ګډو هڅو کولو باندې اتفاق کړی دی. د غونډې وروسته د برتانیې وزیر اعظم ډیوډ کیمرون میډیا سره خبرې اترې کړې دي او په دغه مهال د وینا و چې د پاکستان او افغانستان ترمنځ په ستمبر کې شوی لاسلیک شوی ستراتیژیکي لوبنامه کې په پرمختګ کولو باندې چونکې لږ وخت ډیروبخه چې غږ دی بندګي ډیروبخه شازیب سوال باندې هم راځي شوی دی. دغه د نن وړاندې د درېوانو هیوادونو کې سلګ ډېر اختلافات د طالبانو د دفتر په حواله باندې موجود وو. نو د تشرونکو تر مخه د تغ غونډې د کامیابی یو نه خداده چې درېوانو هیوادونو اوس په دې باندې اتفاق کړی دی چې افغانستان کې د افغانستان د امن عالی شورا د صلاح الدین رباني په مشرۍ کې چې وخت چونکې ډېر کم دی هغه کې مرسته لپاره د یو د طالبانو لپاره قطر افیس کولاول چې هغه ډېر زیات مهمه ګرځولې شوی وو. نو دغه دفتر د لارې به د افغانستان عالی شورا سره دوی مذاکرات کوي او همدغه رنګ د امن او کلاره په اړه چې کومه خبره اترې کیږي د دوی دغه ویناوه چې په دغه کې به دا به د افغانستان په مشرۍ کیږي او خو په دغه کې د پاکستان د اړخه چې څه کردار پاکستان ادا کولی شي هغه پاکستان ادا کولو ته تیار شوی دی. د درې وانو هیوادونو مهمه درې اړخیزه چې کوم د مشرانو غونډه شوې ده او همدغه کې پاکستان او افغانستان. بله شازیب، مننه معلوماتونه کور ودان، ډیره مننه. ما دوه درې پوښتنې لرلې، پاتې شو وخت چون کوم. ډیر تشکر، کور ودان.